ग्रानु लिदुंको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु नन ग्वाडम तासरा पदे बानी खबर हुकम जे अवल दा छि संग कवल छि तासो आईडीएम प गूगल क्रोम के इंटीग्रेट कई आईडीएम खु तास त मालूमाश त छि यो सॉफ्टवेयर दे छि मुकमल दे आईडीएम माना दा इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर छि द पोस्ट बन मुंग कवल छि द यूट्यूब सखा या द नूर वेबसाइट नु सखा वीडियो गाने فائلونه ډاونلوډ کو زیاتره خلک دا د یوټیوب لپاره استعمالوي ځکه د یوټیوب څخه من کولای شو د دې سافټویر په واسطه باندې په اسانۍ څخه ویډیوګانې ډاونلوډ کو کاغه واړه ویډیوګانې ک د یو سات دوه سات یا درې سات ویډیوګانې وسی فرق نه کوي نو دې لپاره کچیر تاسو غواړئ چې د ګوګل کروم سافټویر کې چې کله تاسو یوټیوب خلاصوي او وشي کولای د یوټیوب څخه ویډیو ډاونلوډ کړئ نو تاسو باید IDM په کمپیوټر کې انسټال کړی او هغه په ګوګل دغه روسه په ګوګل کروم کې تاسو دا انټیګریټ کړئ ګورئ ما سره IDM سافټویر دلته په کمپیوټر کې انسټال دی دا چې ګورئ دا IDM سافټویر دی دلته انسټال شوی دی خو که چیرې زه یوټیوب خلاص کړم ګوګل کروم ته لاړم هلته یوټیوب خلاصوم چې کله زه یوټیوب خلاص کړم او دلته یو ویډیو باندې کلیک وکړم مثلا دا ویډیو شوه په دې باندې زه کلیک وکړم کچیر تاسو پام کوي دا IDM ایکستنشن درازي او بخ هغه آئیکن درازي تر څو موږ وشو کولای دا په واسطه باندې دا ویډیو ډاونلوډ کو دلته دوه خبرې دی ولې ناراضي یو اول کار به تاسو دا وکړي چې لاړ بشي تاسو دا IDM بخلاص کې هیلپ مینو ته بلار شي دا به تاسو اپډیټ کړي د انټرنیټ څخه دا IDM کچیر اخري ورژن نه دا اغه آئیکن اغه نشان د IDM د ویډیو په سر باندې هم ناراضي تاسو به دا اپډیټ کی چیک فور اپډیټ ما دا مخکې اپډیټ کړو نو زه بیا ګورم چې دا اپډیټ ته ضرورت لري کنه لري نو دلته ماته یو میسج راکې یو آر یوزینګ د لاتسټ ورژن اف انټرنیټ ډاونلوډ مینیجر نو ماته وچ تاسو تاسو IDM اپډیټ ته ضرورت نه لري تاسو دا اپډیټ کړئ بل کار چې کوي کله چې تاسو دا IDM اپډیټ کو دویم ضرورت دا دی چې تاسو ریکوایرمنٹ دا دی چې تاسو باید خپل کمپیوټر ریسټارټ کړئ نو زه څه کوم خپل کمپیوټر ریسټارټ کوم دغه نه روس تر اعظم بیا ګوګل کروم ته نو چې کله IDM ستاسو کمپیوټر کې انسټال شو اپډیټ هم کو کمپیوټر هم ریسټارټ کو کله چې تاسو ګوګل کروم ته راشي ګوګل کروم کې دلته سیټنګ کې دلته یو بخش دی په نوم د ایکسټنشن دیز کی اٹومیٹیکلی دا IDM ایکسٹینشن راځي او چکل هغه ایکسٹینشن راغی تاسو باغه انیبل کی دا اوسو کو دا انیبل لکه دی غوندې دا بچ انیبل هم کو دا غه نروستا د یوټیوب څخه تاسو کول شي دا IDM پوسټ باندې هر قسم ویډیو کوړی کغړی هغه ډاونلوډ کړئ نو زه دا ویډیو پاس کوم خپل کمپیوټر ریسټارټ کوم ځکه چې ما خپل IDM اپډیټ کو کمپیوټر مې ریسټارټ کړی نه دی تر څو چې کمپیوټر ریسټارټ نشي هغه تغیرات دلته نه اپلای کیږي نو زه دا کلوز کوم مکمل دا ګوګل کروم او دا ویډیو ریکارډنګ دا څه کومه دا سټاپ کومه نو دوستان دا دی ما کمپیوټر ریسټارټ کړ نو اوس که چیرې زه بیا ګوګل کروم ته راشم او دلته یوټیوب خلاص کما او بیا هم په یو ویډیو باندې کلیک وکم مثلا دغه ویډیو ما انتخاب کړه دلته دا غاید IDM آئیکن نه راځي نو د نروسته زر اعظم دلته د سیټنګ ته بیا چې کوم چې د IDM ایکسټنشن دلته انسټال شوی دی کنه دا انسټال شوی نو کله چې سیټنګ دلته راشم او دغه نروسته ایکسټنشن ته راشم دلته تاسو وګورئ د IDM ایکسټنشن تر اوسه پورې انسټال شوی نه دی IDM اپډیټ شوی دی خو ایکسټنشن یې تر اوسه دلته انټیګریټ شوی نه دی په دې کې بعضې وخت کې چې کله تاسو IDM انسټال کوي او هغه اپډیټ کوي کمپیوټر ریسټارټ کوي اټومیټیکلی خپله راځي کچیر خپل رانغه تاسو کولای شئ د ګوګل څخه هغه هم د سرچ کې او دلته تاسو هغه انسټال کې تر څو دلته انټیګریټ شي زه دې پر راز مال ته ګوګل کروم کې دی دلته لیکم ګوګل خلاصو مو دې ځکه چې لیکم چې IDM انټیګریشن ماډیول دا انتخابو مې انټر باندې کلیک کوم چې کله مې انټر باندې کلیک وکړم د ډیر لینکونه مونږ ترا کوي د ګوګل مونږ د جوابونه را کوي زه د غوول جواب باندې کلیک کوم دې باندې چې کلیک وکړو موږ ته وایي تاسو اول خپل سافټویر اپډیټ کړئ دا چې موږ خپل ګوګل کروم IDM اپډیټ کړی دی نو ضرورت نشته اپډیټ ته او دویم چې دلته موږ ته یو لینک راکړی چې د دې لینک په واسطه باندې دا IDM ایکسټنشن چې دی د
کروم ویب سٹور څخه اٹومیټیکلی زمون ګوګل کروم ته دلته راځي ډاونلوډ کیږي او انسټال کیږي او دا غن روسته هغه مونږ کولای شو بیا یې نه بلکو نو زه په دې باندې کلک کوم چې کله هم په دې باندې کلک وکړو نو تاسو وګورئ ډایرکټ کروم ویب سٹور ته لاړلو هغه ځي کې ماته د آی ډی ایم انټیګریشن ماډیول دغه ایکسټینشن دی دی راوسته او دا زه دلته اډ ټو کروم باندې کلک کوم تر څو دا ګوګل کروم سره اډ شي نو دلته بیا اډ ایکسټینشن باندې کلک کوم چې کله تاسو په دې باندې کلک وکړو دا نورې صفحې زه خلاصوم مکمل دلته ماته میسج راکوي چې انټرنیټ ډاونلوډ مینیجر ایکسټینشن فور ګوګل کروم هیز بین انسټالډ کوم ایکسټینشن چې مونږ غوښتله د هغه دپاره ګوګل کروم دپاره هغه انسټال شو څنګه تاسو پوهیږئ اوس وګورئ دلته دا نور ایکسټینشن دي د ده نه بغیر مونږ سره دلته د آی ډی ایم انټیګریشن ماډیول په نوم باندې یو بل ایکسټینشن هم راغلی او اټومیټیکلی خپل انیبل دی دا که داسې شکل باندې اوسي دا په دې معنی چې ډیسیبل دی نو که چیرې ډیسیبل تاسو به دا انیبل کوئ دا هم چې انیبل که زه دا ټول صفحات بندومه دا صفحات بیرته دغه ویډیو چې دی ریفرش کوم اټومیټیکلی خپل هم ریفرش کیږي خو ما خپله ریفرش نه کړه خپله ګوګل کروم دا ریفرش کوم تاسو څه ګورئ هغه د آی ډی ایم آیکن یا نشان دلته راغی اوس تاسو کولی شئ دغه ویډیوګانې چې په یوټیوب کې تاسو ګورئ دا د آی ډی ایم په واسطه باندې خپل کمپیوټر ته ډاونلوډ کړئ نو زه په دې باندې کلک کوم دیز کې یو فارمټ انتخاب هم ورته او دغه نه وروسته سټارټ ډاونلوډ باندې کلک کوم تاسو ګورئ ډاونلوډ څه شو ډاونلوډ شروع شو زما نو دا دوستانو د آی ڈی ایم د ایکسټینشن د انټیګریشن یا انټیګریټ کولو طریقہ په ګوګل کروم کې څنګه تاسو کولی شئ د آی ڈی ایم ایکسټینشن تاسو په ګوګل کروم کې انټیګریټ کړئ تر څو شئ کولی د یوټیوب څخه تاسو ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ بل ویډیو کې به زه تاسو سره په دې باندې خبرې کوم چې څنګه کولی شئ تاسو دغه ګوګل کروم چې تاسو ګورئ دا چې ما انسټال کړی دا یو میاشت لپاره کار کوي یو میاشت وروسته مجبوره سي تاسو دا رجسٹر کړئ نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا لایف ټایم تاسو دا رجسٹر کړئ هغه هم فری څنګه تاسو دا کار کولی شئ په بل ویډیو کې په دې باندې خبرې کوم